زه د یو کلي د مزدور ابن مزدور بچی یم زه د یو کلي د مزدور ابن مزدور بچی یم ما هم د کلي د بېوسو غوندې ژوند کړی دی زه لا وړوکی ومه یاد مې شي وړوکی کورو زه لا وړوکی ومه یاد مې شي وړوکی کورو د خوږې مور په پت پښتو پایدم خان ومه زه د هغې غېږې نه مې چل د ننګ ناموس زده کوو زه افتخار ومه د خپلې خاورې خپلې پښتو زه افتخار ومه د خپلې خاورې خپلې پښتو خو د اول نه مې ابۍ دا ټک په ما کړی و چې ته سپېری تا زمونږ د قسمت فیصلې چې ته سپېری تا زمونږ د قسمت فیصلې داسې بدلې کړې چې ښه ورځ مو له کوره تلې خو د مورکۍ د لوړ عظمت او شخصیت رنګونه رنګونه زما په ساه ساه کې د وینو غوندې تلل او راتلل هغې په خپل پیوند صادر کې زه رانغښتی ومه په خپلو لپو دعاګانو یې پټ کړی ومه په مزدورۍ کې به یې زما د سکول جامې کولې په چم ګاونډ کې به یې خلکو ته قیسې کولې د بېوسۍ هر یو قیامت یې په زړه ځکه زغمو چې دی خفه نه شي مایوسه او بېلارې نه شي د بېوسۍ هر یو قیامت یې په زړه ځکه زغمو چې دی خفه نه شي مایوسه او بېلارې نه شي ما هم د خپلې ځوانۍ ورځې له هغې قربان کړې د خپلې مینې ارمانونه مې په اور پسې کړل ما هم د خپلې ځوانۍ ورځې له هغې قربان کړې د خپلې مینې ارمانونه مې په اور پسې کړل خو د هغې په خوښه کور ته مې ډولۍ راغله له هغې ورځې مې د غم کور ته سیلۍ راغله ورک د ځانه ګرځېدم په دې فکرونو کې ډوب چې اوس د کور کلي نه ورته د قام غم پکار دی خاورې له جنګ پښتو کولو له قلم پکار دی ځکه چې اوس زه لوی سړی وم د بابا په لار روان وم اوس مې په کور کې شهسوار د پښتونخوا پیدا و خو ما دا نوم د دغه یرې له هغه اخیستو چې څوک دا مټې رانه پرې د خپلې یرې نه کړي دا فیصله مې د خپل کور په خلکو ومنله دی به راشد وي د دې قام ولس اتل به ګرځي د لوی بابا په لار روان په هر مورچل به ګرځي اوس د اخترو خوشحالو د پښتو ورځې وي هر یو ارمان په رجېدو د سپرلو ورځې وي چې د غمونو قیامت ناڅاپه فور راغی ما له میاله د ابۍ په ټک باور راغی چې د دې خاورې شهسوار راشد حسین مې بایلو خو د بابا د فکر شمه رانه مړه نه شوله د هجر شپه مې د پښتو په نوم رڼا ته راوړه د امن ناوې مې ډولۍ کې پښتونخوا ته راوړه پر ظلم پښتو زمونږ شان دی